الرحیم. انجینیر فضل یزدان د زما سکول نه تاسو ته سلام وای. زه امید ساتم الله تعالی په فضل و کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یې. نن به زه په زما سکول کې ستاسو سره د ډیوز لیمټ په باره کې خبرې کوم چې کله تاسو غواړئ چې ماته پوره سکول کې چا پسې څومره ډیوز وي د هغې یو لیست موږ راوباسو او هغه پرنټ کو او هغه ډیوز بیا په هغو باندې فاین لګو یا پیرنټ ته SMS کوو نو هغه به په زما سکول سافټویر کې څنګه کیږي. راځئ چې نن په تاسو باندې د هغې پریکټس وکړم. دلته کې چې ماته کوم دا 59 شو کیږي د دې مطلب دا دی چې دا هغه کسان دي چې چا پسې ډیوز دي. خو دا 59 هغه کسان دي چا پسې یو خاص لیمټ د ډیوز چې کله د هغې نه هغه اباو شي. هغه لیمټ موږ کوم ځای کې ډیفاین کړی اکیډمیکس کې په سیټینګ کې دا لیمټ موږ ډیفاین کړی. زه به دلته راشم اپډیټ بټن باندې به کلیک کم دا ډیوز لیمټ دی. نو دلته کې دا 59 چې ماته شو کیږي دا ټوټل هغه سټوډنټان دي چا پسې چې ډیوز د 1000 نه سیوا دي. لیټ سې زه ویم د دې کې زه چینجز کوم ماته هغه سټوډنټان ډیوز لیست راواله پوره سکول کې چې چا ډیوز لیمټ د 2000 نه سیوا یې. دلته کې به زه اپډیټ رول باندې کلیک کم نو دا زما سره 58 شول. لیټ سې زه دا اگین اپډیټ کوم زه ویم ماته ټول هغه راواله چا بسې چې 3000 نه اباو وي. اپډیټ رول باندې ما کلیک کوم دا 21 شول. اوس دا 21 هغه سټوډنټان دي چې دې کې به 3000 نه کم چا پسې نه وي ټولو پسې به د 3000 نه اباو وي. نو که موږ دا ګورو چې یو خاص لیمټ ډیفاین کو او پوره سکول کې موږ وایو چې موږ ته دا لیست شو شي چې کم موږ لیمټ ډیفاین کړی د هغې نه هغو پسې ډیوز سیوا کیږي. نو چې د هغې لیست موږ راوباسو نو هغه به موږ په دې طریقه باندې کوو. که بیا تاسو وایئ چې په دې سټوډنټانو باندې موږ څه فاین لګو چې کم منت دی یا تاسو کم منت غواړئ چې په هغې کې دا فاین راشي او په کم کیټیګري کې دا هغه دي چې کم فیس کیټیګري لیټ سې منتلی فیس کې پسې راشي 200 روپۍ ایکسټرا او د دې ډیو ډیټ پسې لیټ سې زه ویم چې دا به 12 اپریل منت په زه دلته کې سلیکټ کوم چې کله هم زه د مۍ لیټ سې چې د مۍ کمینګ منت کم فیس لیپ راځي نو په هغې کې به په دې پسې دا 200 روپۍ په دې 21 واړو سټوډنټانو پسې راشي. زه امید ساتم دې ویډیو ټیوټوریل نه پس په زما سکول کې تاسو ډیوز لیمټ په اسانه باندې ډیفاین کولی شئ. که بیا هم تاسو ته څه قسمه کنفیوژن وي یا ایشو وي تاسو زما په موبایل نمبر 0333941431 باندې اني ټایم رابطه کولی شئ. دې نه علاوه تاسو PTCL نمبر 0946724295 باندې هم رابطه کولی شئ. الله حافظ.